چې بار بار ما دغه ویل دي چې پرويس خټک سیب او ته ډیر لسکاله ودوي پرويس خټک سیب ته د خوب تا ګولې خړلې وي چې ته د عمران خان سیب د ویجن نه وی نه خبرو چې دغه صوبرې په لوټ کړلای چې دغه صوبرې په تاله و ال کړلای نو تا تفا ته تا لګې د عمران خان سیب سوچ او فکر او دغه سیسټ کم دي نو ټیک نه دی یو ځل بیا تحریک انصاف باندې سابقه وزیر دفاع او سابقه وزیر الله پرويس خټک سیب سنگین الزامات ته هېري کینصاب باندې او ته هېري کینصاب په پساب پا کې چیرمن عمران خان باندې ډېر لوېل الزامات ولګه وله हालात ज सुम इलेक्शन के नज़दीकी की दगद इल्जामा तो सिलसिला परवेज खटक से अब तरपना प इमरान खान से बाधी जारी रहा द परवेज खटक से अब खबरें लेकिन शांति वो खबर इंतजार कर रहे कि मुझे मौका मिले और मैं इस बंदे से बदला लूँ क्योंकि वो गुरूर तो यह था कि कुर्सी के लिए बाप को कतल करो बेटे को कतल करो बहन को कतल करो माँ को कतल करो ये उसकी सोच है अगर लोगों को ये समझनी है कि इमरान खान की सोच क्या है उसकी सोच यही है कि सियासत के लिए गंदागिरी करो जो मर्जी करो कुर्सी तक पहुंचो मारना है मार दो जलील करना है जलील कर दो सबको बेजत किया خوی بیا دغه خبره وکړه چې تحریک انصاف او په خیبر پختونخوا کې ما فعال کړو او مونږ جوړ کړو او مونږ دغه مخ پروان دي باندي بوتلل سمره منسوبې چې دی هغه زمادي او ما ور کړې دي کې بی آر ټي دا او هر یو شیز دي دغه مشورې مونږ ور کړې دي عمران خان د نشیب هوس کې ناستو او دا زانه راته فرغون جوړ کړیو او بلچا خبره به بالکل نه منل بس خپل به کوله حتی دا کرور کرو ور ور و جو کرور خور ور و چې لوک هر سو کول دشمني هر یو سيزي کو بس پاغه پدغه پا باندې نو بس صرف د قيو په نشکه پروتو چې سوګ هم نه منل او حالان کې خبره دې زې تلاړه چې دا دې مکمل په ختمه دو باندي دي بلغه دغه خبره وکړه کله چې د تحریک انصاف نه د بیت نه ختلې دانو هغه او وی چې اوس تحریک انصاف مکمل ختم شو ک یو سیټ نیمه غټه غټبه هوس ک تحریک انصاف مکمل بس دغه نخ نم نمور پس اخلاص شو چیئرمین نمور پس اخلاص شو د خپل غرور خپل او خپل تکبر عمران خان و هو عمران خان غرور کو تکبر کو او د ټولو مردغه غرور او تکبر کړي دي او په دغه باندې عمران خان لرښوې دي ما ډیر مخکدا فیصله کلو اچو ته تحریک انصاف پر د ما خو بیا زم ما ډیر نږدې مرګری او قری مارګری اسات قیصر سابقہ سپیکر سے به یاد کو چې د هغه د وجې نازي سارو ماګر ما, ما د سره بالکل وخت نه تیروزه کا چې د دوه کردار ټیکنو د د فرغونیت کردارو د د سیاست چکم دی ټیکنو منګاد د سره چې کم سټراګل او کم mehnat مونږه واغ سره په دغه یو خبره باندې چې د نوې پاکستان ما چې سمره هم په دغه ځای کې وخت تیر کړی نو ما نوې پاکستان خبرم قدرینه دا اوریدلې خو اخر کار مونږ هم دغه سلام کړه چې کله 29 مئی دغه واخه وکړه نو مونږ دا غینه پس دا پیسې لا وکړه او څومره خلک چې په تحریک انصاف کې شامل شوه دا ټول ما کړو او را روان په تم فروری باندې بزدد ته اوخې ما چې زمما سپوزیشن دي او هغه خلک چې ما کوم شامل کړو هغه به ټول ما سري ویو او ما سره په پارلیمانټیرین ویو هغه ټول چې کوم دي نو هغه به ما سري وی او یعنی زبر روان د خیبر پختونخوا د صوبې وزیرالیا يم دغه خبره اغه بیګه حبلش په او یو تاک شو کې دا کرناس سره یو انټرویو کې کړی دی او نور ډیر زیات خبرې هم مخ پړوان دي په دغه کې وروړل خو د عقل تقاضا هم دغه دا چې بار بار ما دغه ویل دي چې پروي سټک سیبو ته د یار لسکاله ودوي پروي سټک سیبو ته د خوب تا ګوله خوللې وي چې ته د عمران خان صاحب د ویژن نه نه خبرو چې دغه صوبره په لوټ کړلای چې دغه صوبره په تاله و ال کړلای نو تا تپه تاول کې دا چې د عمران خان صاحب سوچ او فکر او اسې چې کوم دې نوټیک نه دې پکار خو دغه و چې پینځه کال ته حل ته تیر کړل د رنیم کال ته په بلغت سیټ باندې تیر کړل نو دغه سوهه چېنن سبا په بورا حالات باندې دا نو دغه سوهه په کم اس کم لږ شانتي سوت رقیقو کړي وا خو چې کله ته په علامه منصب باندې نه اسوي نو تا ته دې خبر او اهمیت نو اوس چې ته بل شلې اوس دغه پالیسیم ټیک نه د موږ په دغه باندې نو کته هره پټه سره تعلق ساتي موږ د پاره قابلیت درې خو موږ د ځان غم وړي او چې تو دلته په سوهه کې به خبر 15 کالم یو ترکل درنیم کالم پر ترکل نو کم از کم چې د سوچ او فکر ټیکنو هر یو سی جی ټیکنو نو د صبحم په ولې دومره قربداري کوله ولې په تعالی ولا کړ اخر کار چې مونږم تبو ورباد کلو خیر تامین کوو نو تو اوس ویچ د عمران خان سیب سوچ او فکر چې کم نه ناغه ټیک نه دی ځکه چې تازه ان ته تا خپل سیاسي પાર્ટી جوړا کړ